بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن چې موږ کوم کلاسز دی هغه دی فوټوشاپ. په فوټوشاپ کې موږ د فایل، ایډیټ او ایمیج په دې درېو باندې موږ په ډیټیل باندې کلاسونه واخیستل. نن اوس مثال کې طور باندې زم چیرته زما سره څه ډیټا موجوده ده په پی سي کې، او هغه سره په سی فایل کې موجوده، په سی فایل کې راسه پروګرام فایل کې، بیا ایډاف کې یعنی دا زما سره بیا د دې څه سمپلس پراته دي. لکه اوس مثلا دلته وایم چې زما سره دا پیپر والا چې کوم ټومیټو په دې کې پراته دي، یاره دا زما سره دا وایم چې دا زه اوپن کوم. چې کله ستا سره دا اوپن شو نو اوس په دې کې به موږ کار څنګه کوو؟ د ټول لول به تاسو چې کنټرول اے، کنټرول سی او کنټرول این. چې کنټرول اے، کنټرول سی، کنټرول این. کنټرول اے مطلب سلیکشن، کنټرول سی مطلب کاپی، او کنټرول این مطلب نیو پیج. او بیا په دې باندې اوفن کلک وکړم، او دلته به چې شی وکړم کنټرول وی واپسي وه. چې کله ما کنټرول وی ووه اوس په لیر کې به موږ څه کار کوو؟ زموږ د لیر کار دا دی چې زه به لاړ شم لیر ته، په لیر باندې به دلته کلک وکړم. که چېرته ته نیو لیر کریئټ کول غواړې، یعنی دلته ورکلی چې دا زموږ سره څه شی دی. اوس مثلا زه هم چېرته زه نیو لیر کولول غواړم، د کنټرول شپ پلس ان په ذریعه باندې زموږ سره نیو لیئر کریئټ کیږي. خو زموږ سره آلریډي لیئر شته دی. کوته وایي چې یاره زه دې لپاره بیکګراؤنډ دغه کول غواړم، بیکګراؤنډ هم کیږي. لکه اوس مثلا زه اوس په دې باندې په دې مم کلک وکړو، او دا مې اوکې کړو، دلته مې زیرو نوم ورکړو، بیا مې دا کلک کړو، په دې لیئر باندې مې کلک ورکړو، دلته مې لیئر نمبر دو ورکړو، بیا مې په دې لیئر کلک وکړو، او دلته مې ورکړو چې لیئر سیټ، او دا مې څه شی کړو، اوکې کړو. اوس ګوره تاسو دلته خیال کوو چې کله په ماوس کې تاسو رایټ بټن کلیک کوي، نو تا ته به څو لیر ښیي؟ یو دته سیټ ون ښیي، یو دته لیر ون ښیي، یو دته لیر زیرو ښیي. په دې باندې چې کله ته کلیک وکړې، ګوره په دې ځایګنی کې زموږ سره انداد رالی چې یاره لیر ون، لیر ټو، لیر زیرو، لیر ون او لیر ټو. زه دې ځایګن ته دا بیرته ډیلیټ کولی هم شي. تا ته وایي چې ډیلیټ دس لیر، اوکې ډیلیټ یې کړه. ګوره ستا سره څه شی وشو؟ هغه بیکګراؤنډ لیر چې کوم غره سره ختم شو، دوه لیر سره پاتې شو. اوس دا ته د دې ځایګن نه ډیلیټ کول غواړي، دا هم ته ډیلیټ کولی شي. دا وایي چې سیټ، او ګناه سیټ نه. بیا تا ته وایي چې لیر ون، اوس لیر ون ته ډیلیټ کول غواړي، یس دا هم راسه ډیلیټ کړه. نو ګوره ستاسو سره څه شی پاتې شي؟ صرف او صرف ستاسو سره لیر ټو پاتې شو، چې هغه ستاسو سره بالکل خالي دی. نو دا زموږ سره هغه د لیر طریقه شو چې یاره لیر به ته کریئټ کړې څنګه، او هغه بیرته کنټرول سی او کنټرول این هغه به بیرته ډیلیټ کړي څنګه. ګوره تاسو په دې ځایګن کې خیال کوئ چې کله زه یو نیو پیج کولاوم، نو زما سره په دې ځایګن کې هم پیج کولاویږي. لکه خیال کوئ دلته ما چې کله کلک کړو، نو په دې ځایګن کې رالی شي یاره دا کم بیکګراؤنډ کې ته کار کوي، نو دا سپین دی. بیا دې دلته کلک وکړو، کنټرول وی دي پسې ووه. ګوره دا دلته رالی چې نیو لیئر ون تا کولاو کړو، دا بیکګراؤنډ، او لیئر ون تا کولاو کړو، نو دلته دغه دی رالی. نو دا زموږ سره هغه د لیئر د کریئټ کېدو هغه طریقه شوه چې یاره لیئر به موږ په څه طریقه باندې کریئټ کوو. د دغه نه بعد چې دی نو بل زموږ سره دی ډوپلیکیټ لیر. اوس خو د دې ډوپلیکیټ لیر ته کول غواړي، په دې باندې کلیک وکړو، دا وایي چې یاره اوکې. نو ګوره ستا سره به څه شی وشي؟ د دې هغه ډوپلیکیټ لیر ورسره غواړي پیدا شي. کنټرول الټ زیډ پسې بیرته ووه، ډوپلیکیټ لیر به څه شی بیرته ختم شي. د دغه نه علاوه ته دا ډیلیټ کول غواړي، لکه اوس لیر دی. لکه اوس مثلا زه وایم چې ډیلیټ د لیر ون، او بالکل دا ډیلیټ کول غواړم. نو لیر ون به ستا سره بیا څه شی یو قسم له ډیلیټ بشي. د دې ځګن نه هم ته شی ډیلیټ کولی، او د هغه ځګنی نه هم شی ډیلیټ کولی. ښه، د دې نه بعد بل چې دی زموږ سره په لیر کې لیر پراپرټیز. اوس لیر پراپرټیز زموږ سره دا دی چې د لیر پراپرټی لیر ون، لیر ون دا چې کله تا دا کلیک کو دلته تر سره لې دام، د دې ځګن نه بیرته ته ختمولی شي. کنټرول وی، بیا لیر ته ګوري. اوس په دې کې یو اهم چې کوم کار دی زموږ استاد لپاره، دغه دی لیر بلینډینګ. چې کله تاسو په لیر بلینډینګ باندې کلیک وکړئ، لکه اوس مثلا زه هم چې یاره دې تصویر له ګډ چاپېره زه باونډري بال ورکړم. ما دلته ویل چې یاره یو انر سایډ ورکولی، ډراپ شیډو ورکولی، ډراپ آوټر ګلو دی، انر ګلو دی، بیول ان ایمبس دی، ښه بیا کاونټ کنټور دی، بیا ټیکسچر دی، مختلف قسم کې دغه موږ لرا کلی. لکه زه اوس دې ځګن کې وایم چې زه بلینډینګ آپشن ورکوم، نو صرف او صرف آوټر ګلو ورکوم. چې کله آوټر مې ورکو، دا مې څه شی کو، بیا اوکې مې کو. چې کله ما اوکې کو، نو ګوره په دې ځګن کې زموږ سره هغه لیر رالی دار موږ ته دلته ښیي. خو موږ او تاسو ته په صحیح طریقه باندې هغه په
نظر باندې ناراضي لکه اوس ګور خزه دي کې اوس پریکټیکلی کار کوم را به شمه دې سټروک ته چې کله سټروک ته لاړم نو ماته په ډیټیل باندې دا ټول هر څه راوړي چې کله راته دا په ډیټیل باندې هر څه راوښتو نو په دې ځای کې چې دا کم سایز مونږ دی لیر لورګل کور اندارې دلته نمودار شو دا تین دی اوس کوته وی چې را زه د تین په ځای دا سات کم نو ګوره په دې ځای کې تاسو خیال کوئ دا موټایي بد دی ام زمونږ سره شي شي سیوا کیږي د سات په ځای باندې زه چې شو ورکوم 10 نو ګوره غ لیر موټایي زمونږ سره نورم سیوا شولا په دې ځګنی کې چې دا زمونږ سره کم کلر دی نو دا زمونږ سره اوس ریډ دی په دې په ځای باندې ته بلیک کلر هم شي ورکولې یا ته یو چې زه ورته دا کلر ورکول غواړم بلو کلر دا اوکے کا نو ګوره ستا سره بدلته لیر کې چې کم اوټ سایډر هغه دغه دی لکه اوټ ګلو خو دې ځګنی کې مونږ آلریډي سلیکټ کړی ده خو چې کله زه سټروک ته رالمه چې یاره د سایز څومره کمه لکه کو تاسو چېرته تصویران لیدلې تصویران نه یو ګل چاپېره زمونږ سره په دې دغه کې یو ښایسته غونته کې دغه تاو کړی خو اکثر هغه زمونږ سره توري یا زمونږ سره هغه څه شی سپینی لکه زه پې سپین یا تو سپین پې زه ټرای کوم دلته به کلیک وکړئ بیا تاسو دلته کلیک وکړئ ګوره سپین زمونږ سره بیک ګراوند هم سپین دی نو لحاظ هغه زمونږ سره صحیح نه ښکاري زه وایم چې یاره زمونږ سره دا وایټ شي دا چې کله زمونږ سره بلو بلیک بریکګراوند په باندې سپین بیا ډېر مزیدار ښکاري نو دا زمونږ سره د دې کومه طریقه شوله چې یاره ته به تصویر لا چې دا کوم اوټر دغه دي دا بوله بارډر بوله یو قسم دا څنګه ورکه نو په لیر کې زمونږ سره دا آپشن هم شته چې هغه سټایل دی یعنی دا به زمونږ سره مختلف قسم کې دا سټین دی د دې ځګن نه بوله ته دغه ورکولی شي لکه اوس مثلا ډیسټینس څومره ورکه سایز څومره ورکه دغه ټوټلي طریقې مونږ ته په دې لیر کې څه شی کلی دی خوستلی دی را سره بیا د دغه نه علاوه چې دی بل زمونږ سره دی نیو لیر نیو پل لیر لکه یو زمونږ سره سالیډ دی دا به زمونږ سره اوس دغه تصویر هم ورکوي کو چېرته زه په دې باندې کلیک وکړم او بیا دلته کلیک وکړم نو زما سره دلته چې کوم تصویر هغه تصویر زما سره شش شو ختم شو بل دی زمونږ سره لیر او په لیر کې دی زمونږ سره پل ګریډینټ ګوره د دې په وجه به هم زمونږ سره څه شی کېږي چې دا زه کله کلیک کړم نو بیا به هم زمونږ سره څه شی وشي اوس مختلف قسم کې دغه موږ لرا کړی شي کوم قسم دغه تور کول غواړي هغه ټایپ لیر کې بس تاسو سره هغه څه شي کیږي مخې ته راځي خو ځنه کې دغه تصویر تا ته ویزیبلی او په ځنو لیرونه به د سی چې باقي به تا ته ویزیبل نه وي نو دا زموږ سره څه شي شو هغه ګریډینټ زموږ سره شي چې یاره تبا په لیر کې دننه کار ته څنګه کول غواړي لکه کوم قسم دغه وته کول غواړي لیر او په لیر کې دی بل زموږ سره نیو لیر کې پیټرن اوس کو پیټرن کول غواړي نو پیټرن هم ام زمنګ سره په دې کې چې شي کې دي شي جوړې دي شي لکه سپدي ځګن کې موږ مخکې نه کار کړي او په څو تصویرانو کې خیره کو ته پیټرن غواړي لکه په دې ډیزاین کې ته پیټرن کول غواړي کو نه سنیپ ټو اوریجنل یا ته یو چې لینک ود لیرو چې کوم قسم ته کول غواړي یا دلته ته کلیک وکا په دې ځګن کې ستا سره نور د خدای والا چې کوم هغه پیټرن دی هغه ستاسو سره موجود یعنی دا زموږ سره پیټرن په شکل کې موجود دی دام زموږ سره پیټرن په شکل کې موجود دی دام زموږ سره یو قسم را پیټرن دی دام زموږ سره پیټرن دی یعنی مختلف قسم کې د خدای والا پیټرن دی چې کوم پیټرن ته سلیکټ کول غواړي او په هغه پیټرن باندې بستا سره چې شي کیږي بیا دغه سره جوړیږي نو دا زموږ سره په لیر کې چې شي شو په لیر کې زموږ سره نیو لیر پیټرن شو بل چې دی نو هغه زموږ سره دی نیو ایڈجسٹمنٹ لیر لکه اوس لیول دا موږ آلریډي موږ تاسو ویلي دي چې را په لیول باندې کله موږ کار کوو تیر په دې کې تسپینواله راولي یا په کې تورواله راولي یا په چې شي کې یو قسم لخړه کې د دې لپاره ام زموږ سره یو شارټ کټ کی موجود ده کو تاسو دغه لیر نه کول غواړئ نو ام زموږ سره کې کو دغه نه کول تاسو نه غواړئ نو په کیبورډ کې تاسو خیالو کې زمونږ سره یو بٹن ده چې کله تاسو د یو بٹن پرېس کړئ نو تاسو سره کمپلیټلی دا په دې دغه کې درنه پټ شي چې کله په سیدو یې لګ بس سیوا شي دا کلر بل کلر به په کې شو خو ته کې دې 3 سبا خص سیوا شي د 4 سبا خ 5 او 7 8 9 او چې کله سیزه د 9 بٹن او موږ زمونږ سره به کمپلیټلی تصویر شي دغه براسه اوریجنل پان تراشی نو دای زمنګ سره شش شو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 پورې دای زمنګ سره سټیجز دي چې تصویر زمنګ سره په پیج کې یو قسم لپټیږي او یا زمنګ سره شش کې د یک نه فل چې شش کې هغه سره پټیږي کاری به موږ تاسو تصویر د پاسه پیلي قلم شي کولای د غم پښې کولای
لکه تا ته به اندازه لګي چې په دې ځګنې کې څه شی موجود دی. خو ته پسې چېرته د نو وطن اډارې کې وې نو تصویر به کمپلیټلي څه شی شي ویزیبل شي. خو د دغه ځګنې د تاسو کول نه غواړئ نو په لیر باندې کلیک وکړئ، په اډجسټمنټ باندې کلیک وکړئ، بیا په لیول باندې کلیک وکړئ، او دلته چې دی نو اوس مختلف قسم کې د هغې تاله درکړي دي چې یاره دا ریټ کول غواړئ نارمل به ستاسو سره لکه په کلر کې دغه کول لینیر دی، یا زمونږ سره اوورلی دی، زمونږ سره یا هارډ دی، یا لینیر دی، یا پن لایټ دی. چې په کوم دغه کې تاسو کول غواړئ سچوریشن دی هغه باندې تاسو کلیک وکړئ، اوټومیټیکلي به ستاسو سره دا تصویر شیشې شي او هغه حالت ته به کنورټ کړی شي، یعنې وابوکتی شي. ورته بیا لیر او په لیر کې زمونږ سره بل دی کارو، چې کله موږ په کارو کلیک وکړو د دې نه زمونږ سره شیشې کېږي. لکه پریکټیکلي په موږ یو پریکټس کوو چې کله کارو ته موږ غواړو نو کارو ته به څنګه وړ شي. دا اوګه کو وزل تا ګوري د دې لپاره موږ کنټرول ام چې شکل یو د خپل د کنټرول ام نم راخ تخ شي دي کې بس پینواله د سیراجي چې یخت راځي بده کې به تورواله راځي. نو دا زمونږ سره شش شو اغه کلر شو. او که تاسو د دې نه کول نه غواړي ډایرکټ پسې کنټرول ام ووي، د کنټرول ام زمونږ سره شش د دې یو قسم لا شارټ کټ کیدا. نو په لیر کې زمونږ سره شش د ایڈجسٹمنٹ لیر دې کارو دا کو تاسو د دې ځګنې نه اغه برایټنس پکې سیوا کول غواړي یا تورول غواړي یا پکې کلر تیزول غواړئ نو د کارو نه کیږي. او کو ډارې کې د شارټ کټ کی په وجه باندې کول تاسو غواړئ نو کنټرول ایم پسې ووي کارو شی بار به وي ستاسو سره ودا چې شي کیږي. یو قسم لا برایټنس په کې پیدا کیږي، کو یخ تیر د ښکوي نو بلیک کیږي. بل دې زمونږ سره کلر بیلنس شي، دا زمونږ سره درې قسم بیلنس راړي چې کله دا موږ کلیک کو نو ګوره زمونږ سره درې قسم بیلنس راوړه. ولې د کلر بیلنس اوس کو تاسو دا دې طرف ته راولئ نو دا به زموږ سره شیشه کې په دې کې رېډوالی پیدا کړي. لکه دې تصویر ته تاسو دلته ګورئ خیال ته کوئ اوس دا دې طرف ته راولم هغه اوریجنل حالات ته راغلی. کو دې طرف ته رالم نو بل یو کلر به پکې زموږ سره پیدا کیږي. دا کو زه دې طرف ته راولم بل شان کلر، کو دې طرف ته راولم گرین کیږي، به دا به بلو کیږي، دې طرف ته دې طرف ته به یلو کیږي. نو دا زموږ سره شیشه شو هغه کلر بیلنس شو چې یاره ته د دې کلر څنګه دا کول غواړي. لکه شناختی کارت کو تاسو چرته لیدلی ته وی چې یاره شناختی کارت نه سړی سکینی کی او یا ته تصویر واخلي پاکه شینواله شې شې شوی کم شوی. نو د دې کلر بیلنس په ذریعہ باندې تاسو دا هغه چې کم کلر دی هغه ام تاسو پټ کولای شئ. د دې نه علاوه بیا کلر نیو ایڈجسٹمنٹ او په نیو ایڈجسٹمنٹ کې د زمنګ سره برایټنس ان کنټراست په دې باندې کله تاسو کلیک وکړئ ګوره د دې زمنګ سره شې کیږي برایټنس یو واقعي دلته را سره کمی. دا زمونږ سره کانټراست دی خرابېږي زمونږ سره د دې طرف ته شي کیږي توریږي. نو ستاسو په لیر کې زمونږ سره په ایڈجسٹمنٹ کې برایټنس او دا هم شي کولای به هیو سچوریشن مونږ الریډی تاسو ته ویل چې را کو ته ویل چې را د بلیک اینڈ وایټ کما. نو دې ځګن نه ته دا بلیک اینڈ وایټ کولې ام شي ورته تخیل کوي زمونږ سره په کلر شي شي کیږي هغه را سره چینج کیږي دا بلیک اینڈ وایټ شو دا زمونږ سره رنگدار شو. دا زمونږ سره لایټ دی او دا زمونږ سره لایټ سیوا کیږي. نو دې په وجه باندې تاسو د دې لایټ او د دې بلیک اینڈ وایټ په هم تام تاسو اړولې شي دي ځګ نه بیا نیو ایڈجسٹمنٹ کې بل دې زمونږ سره سلیکټیو کاور. دا الریډی په مخکنی ویډیو کې مې تاسو ته په ډیټیل باندې چې شکلی ډیسکس کړی دي. لکه کو دې طرف ته راځي کلر به بدلی دي طرف ته بل شان ته کلر کوي. دا اصل کې زمونږ سره هغه د سلیکټیو کلر هغه بیلنس دی چې د دې په ذریعہ باندې تاسو دا کولای شئ. د دې نه علاوه بل دې زمونږ سره په دې کې چینل میکسر، ګریډینټ، انورټ، تری شولډ او پوسټرایز. دا ټوټې دې منګه په ډیټیل سره په مخ کې تیر شوی کلاس کې چې شکلی ډیسکس کړي دا کار به دې ځګنې پورې نن کاپی ان شاء الله په نیکس کلاس کې به موږ په دې باندې په ډیټیل نور بحث هم کوو. یعنی دا د زمونږ سره لا ختم نه دی. تاسو په پریکټس وکړئ کوم مسله و تاسو ما ته پوس کولای شئ ان شاء الله زه به تاسو مسالې حل کوم. خو تاسو به پریکټیکلی ورکوئ. د نن لپاره دا کافي دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.